ځنکدن ډیره انتهایی سخت دی. یو حدیث کې راځي چې دغه مفهوم دا دی دومره سخت دی چې یو انسان 300 ځله 100 ځله نه 200 نه 300 ځله په تور وولی شي. یو انسان باندې 300 ځله د توري گزارونه وشي، دومره زیات سخت. عمر بن عاص رضی الله تعالی عنه با همیشه دا ویل چې چا ځنکدني آخري سکرات دي او هغه عقل لري، مطلب چې زما ساه روان دی زمرم، نو هغه د ځنکدن د حال احوال ولې نه شرکي خلکو سره، یعنی وایي نه چې ما باندې دا سخت دی چې موږ ته هم پته ولګي چې کله دنیا نه سړی ځي او ځنکدني کوي او هغه عقل لري، نو هغه دا وایي ولې نه چې ما باندې دومره سخته ده. وی چې کله عمر بن عاص رضی الله تعالی عنه ځنکدنو نو خواته زوی ناسو ورته وی عبدالله رضی الله تعالی عنه ورته وی اباجان دا اکثر دا ویل چې چا ځنکدني ساتي نزي نو عقل لري، نو هغه د ځنکدن حال احوال ولې نه وي. دو فرمایل سره داسې که وی ایزویا زیاتې خبرې نشم کولی، ولې 3 خبرې درته کوم. اوله خبره دا ده وی دومره سخته ده، یو صحابي وي ده وی دومره سخته ده لکه اسمان چې که د ځمکې ته راغلی او زه مینځ کې بند شیم. دویمه بچیه دومره سختي ده رامنې لکه اخود غر چې ما منې پروت دي. او درېیمه دومره سخته ده چې لکه چا زما د جسم کې غني منډلي او هغه په زور زور وباسي. نو ملګرو د ځنکدن انتهایی سختوي. الله تعالی دې مونږ ته دا سکرات آسان او الله تعالی وی وقیل من راق. خلک چیغې کوي چې کله کوم انسان ځنکدني وي ډاکټر والله وګورئ، مولا والله وګورئ او نور داسې طبیب والله وګورئ، بلکې داسې نه وظن انه الفراق. الله تعالی وی چې هغه مړي دا ګمان کړی چې زما د جدایي راز ده، زه مرم، هغه ته دا پته لګېدلی چې زه بچ کېږم نه، ځکه هغه دا سکرات کتلي. خلک بیا هم ایسته ورته منډې وي چې ډاکټر والله وګورئ، ملا دغه والله وګورئ، ملا وګورئ والله، ول هغه ته پته لګېدلي وظن انه الفراق. ملګرو د مرګ انتهایی سخت دی. او بل یو خبره درته کوم، مؤمن نه چې کله روح قبض کیږي او د هغه ځنکدني او نیکي سخته پې ډېره وي، ولې مثال یې داسې ورکړ دی لکه سړی اوړه واغې کي او هغې نه ویښته وباسي. او بل داسې مثال ورکړ دی چې ګناهګاري ډېر زیات دغه نو هغه مثال یې داسې ورکړ دی لکه سړی چې شال غنو ته ګزار کي او بیا هغه شال وباسي غنو ته، دومره سخت دی. ملګرو د ځنکدن او د آخري سکرات چې دا د الله تعالی موږ ته هم تاسو ټولو ته آسان دي. نو امام قرطبي لیکي چې یعقوب علیه السلام هغه کوم کس چې زیره کړې وه هغه ته ډېره ښایسته تحفه ورکړه چې د هغه د انعام نوم ښه ده. لاندې ورته لیکي چې هغه تحفه داسې ورکړې وه چې یو زیرې ورته دا تحفه ورکړه، دا دعا یې ورته وکړله چې زه الله تعالی د مرګ آخري کوم چپي چې هغه درته اسانه کړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله د دنیا نه ځي نو هغه په مخ باندې داسې لاس وي او دا وایي چې د مرګ کوم ځنکدن چې دی آخري لمحات چې دا ډېر سخت دي. نو ملګرو موږ دې له څه تیار کړي دي، موږ څه کوشش کړی دی چې موږ هغه د مرګ آخري سکرات سره مقابله وکړو، قبر سره مقابله وکړو او میدان محشر سره مقابله وکړو، سوال و جواب مقابله وکړو. هیڅ هم نشته. نو موږ خو د کوم هغه آخري سکرات چې دي هغې مقابله نشو کولی. او تاسو له پکار ده چې موږ په دې دنیا کې دا دار اختبار دی، امتحان دی، زموږ لاس کې یو پیپر راکړ دی، موږ هغه ډک کړو. نو ملګرو موږ او تاسو ټول له پکار ده چې موږ نیک اعمال د آخري سکراتو له، قبر له او میدان محشر له